په دې کوڅو کې ګرځي چمتا ور سره د اوسپنې پلانی ماما قلندر راغله ده ښځې چې ورته داسې وګوري د دروازې په سوري کې سترګې سري وای خورې سوچه صاحب دی سترګې سري دي سوچه صاحب دی او سري هغه سترګې دا کمبخت په چرسو سکلو سکلو سري شي نو دې وي سوچه صاحب چې وي او سورنک لارو قلندر درنا بینوا دے کور تا دے خدا خیر کی قلندر درنا مزہ مزہ بابا ارے مزہ قلندر بینوا خدا توبہ غاٹ سنڈا بئی داتی عمر غٹ بئی چمتا بور سرے صاحبہ خدا توبہ رہی اے بدبخ قوم اے بدبخ قوم داس خلق ولا خیرات ور کولم ناروا دی تے دیتا ما دا کے چی پو تیار در تا ملائی گی مزدوری مکاوا کار مکاوا اے بدبخت پاس ہو گو رہا پا شب قدر میاش کے خز پانی میں آجی کدے خیال کرے آجی یہ پختانوں کے تولو آئے کنے پانی میں آجی تم چوار شے پتے خان تیار ہے ستا پالم رہو تھا تو ارتے خا سپکے رہو تھا اے گیرے بدے نوران لگا ہوگی جائشی ال تب سرو کو دا خبریں خمن میں دا خبر ضروری گنے لے دیکھو گورے تاسو کے دسم دی مارا میاشت وا پکاری چھو شادت سے خبر اکڑے اندازت سے ہوگی ماں بگا ہوئے راغلی وې تبي نیولی وې د کونینو ستن مې درته په دا سنبای کې ووایه دې دې نه دې تبه وطنه قسم په خدای دی چې په دې پېښور کې یو ملا دی یو سړی وله راغی وې جي ښځه مې په درې کاڼي طلاقه کړې ده څنګه چلو مال راغی مال په درې ویلی و ما یو دوه درې دي ویلي دي ویلی و ما دا خو طلاقې غلیزه دي او حتی تن کے حضو جن غیرانا بغیر بکار نکی گی چی بلتے نکاح کی ہو وی جی جی دا خو دیر اگرانا دا پختو ملک دے مائی چار چی نزد سو وی چھو گنجائش بہنی شی مال دل کل نکی گی وی چر تا یو گھٹ کے یو گھٹ کے سا پیدا کا ماوی چی بلکل نشتا لارو صاحبہ لو سڑی توارا رہے او چتلو ندا پہ خور کے نن بیان سہر روغنے پہ ہائی پہ جا نہیں غڑی پہ اوم گیو دس آگے او پکے لگا لوام کے خجی دا میرے وڑی دی ہاں ہاں دے رہا چاہے اس کا سبا بیا پدرے مورس چورا گے ویجیو مسئلہ پہ خانا وی چھا وی دا سی خزی تا می پا غصہ کی ہوئے چیو دو آدھرے دا تک ام یاد لرئی دا بازی سڑے راشی چی مولانا سی پا غصہ کی می ہوئے چیو دو آدھرے نو پا ایمانی ہوئے چی پا رضا ہم سو خزا پریدی چی پا غصہ کی نہیں یعنی پا خوشحالے سو خزا پریدی چی پا غصہ کی نہیں خو غصہ ہی نو پریدی کر پا غصہ کی وی جی دا سی دیو دو درے میں وہ پوئی نوم اور بلکل غصہ کیوں مو مزغوں میں امکار نکلن ورطا ہوئی چی کل تو وط آمی نا کل وط آمی سبای بیا سی برو غنے سچ دا دغای اور قتل میں او یو امڑے دل آوری نا آہ خوشبوئی دارے و مزے دارے دیکھو گو رہی دخار خلقے ملوانے گنے نلوا خورن لاوری دی علوائی کی نے مکا چھوڑی ایک ملن تا تو دس کے لاوری دی دکان دے سویلے کھلوتا ہوئے ملک تاسو ران کو ظالمانو نامے زمون بدنا دی تاسو سار دی علوائیانو باندے ہو گورے چھ سوکو الاری دا پوڑے ہو کتلمی تا خورے ہو کزیر ما ہو کپا دی پینزک آلکم خوری لی زہر بمی خوری بیا ایسے با یاوڑے ورتوئی چی دیتا اس گورا
गल नू गोल मगोल रखसी किसे नू कह नहीं ते राती जा के अपनी रन नू कह के तने मनु कबूल की तो है ओ कैसी हां तू कह के मन भी तनु कबूल की तो है तब बस निकाह हो जैसी खुद दूसरे मुला को ना पूछिए जालम ने मुला तबाह कर छोड़ दिया ते हफ्ते विच कदी कदी थे आया कर आगख पे प्रभु वही तेरे जत तो कुर्बान जावा मेरा तो बड़ा गड़क आया इना मलवाने ने ओ बिजली घर के मुला ने भी मनु तबाह कीता है उन्हें भी गड़क कीता है कि बिल्कुल रवा नहीं होंगी वरते हुए जी बिजली घर मुला नु छोड़ो बड़ा जालम आदमी है इतने कदी कदी आया था कि गल नु गोल मगोल रख के मां तो गो रही चाच मलको खड़ो खुदा दू की चिवाद मही हो मलकताओ माओ खड़ो जमा उसता हो देरा तबाश हो गटू हो दे अंबर सरो में खुले आचो दा वनडे माल जो बने द पाकिस्तान पुखरी कले द तंगो पेंसो फैशनी कले द अर्थो पेंसो फैशनी म्याश के वाला लफ जोड़े बदलावा और आ बदलावा और दा दोन दोड़ाए बड़ी इंदे और आरिंदे उसको गो रही द तंगो पेंसो फैशन नूगत कमीज को वाला क्या हो तंगी पेंसी में और दी अच्छा दराए हो गो चपला रवानी दा गुतिम दासी नहीं बोली दासी बदर तो गूरी बदे इलेक्शन किया हुआ दासी हुआ जमा ड्राइवर हो मा सर मा ते बीच मौलाना जिद का दगे हुमा तो हुए उनका तो खुदा रस्ती का जमता लो वोट तर तो दिस्तर को तक हुए शर्मे दल या कौम आओ शर्मे दल हो शर्मे दल दादा का कोई जी बाजार के दिन चाह खसो तो बड़ो न तानू न रहो बाजी ए शर्मे दलो दे दे के चाह खसो पर बड़ो बांधे तानू न वाली जी पता का मीना बाजार के दिन चाह दे खसो नापू न दर्जिया न खली न चाह दे खसो नापू न खली ए शर्मे दलो तासु दवाद पकाड़ दान कौद जीना दलास तस्वीरी वी द जिने लास के नाखुन पालश लगे दले नाखुन पालश चिक मुखज पनु कुन लगे दले भी ने औ दस की गेहूं ने गुसल उजी नाखुन पालश यो मुस्तकिल पलिस्तर दे औ दस की चिन्नु उच पाती शी औ दस ने कीगी गुसल की जिनु कान उच पाती शी गुसल उजी रहमत बदरबाजी संगो और एक ही जटो ने खजे पब्बे गसल की गिर दी अले का नुकू न सरकोलो कितने चल दे यानी जो शीशा का है मादा खाल को दस नुकू न दुमरा दुमरा उग दुकड़ी दमरा दमरा उग दुकू न दखज सड़ी तोब्स द कई मरी मुमतबा जंदी मुमतबा वधुना मुम तबा मरी मुम तबा जिंदगी मुटोला तबा वधुनो लखल करो वाड़ी काडू न दियो सेब हो बल डोंगी दियो कुड़ कुड़ चे अले कवाले खुदा दे कुरान के अलानी वादल तरी जे सब लाए पके चोले हो चल्ला जरा खलक रागनी ला जरा खेरे दर तक نو سر دے دے چرگانو چٹوشا کار دے سدے جدا خلق راگوارے کو چاہ غریب باندے دا پیسے تقسیم کا کنا کار دے سدے چاہوار غریب لاور وعدہ دے خیرات تے غریب راگے جی ہو گئے ماں زا زا نو دا سملا کیوں نہیں سنو منڈا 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 دا سی بارے دے دروازے رہے دا تاسو خلق کے وشر میں دلو داستاسو ودو ندی داستاسو خیراتو ندی را پاسے علماء دیو بنچی دی رسول اللہ نمانی اولیاء نم اولیاء منام پا اولیاءو کے چرسخانے نمانم اولیاء منام اولیاءو کے بنخانے نمانم اولیاء منام پا اولیاءو دپڑایو باجے نمانم کپ دپڑو پا باجو
مړی بخله کیږي نو بیا د قران څه ضرورت ده خو چې چا کې مړې اوشي مور او پلار قبر ته دوپړې او باجی بوزای ورته غګوي دغه وګړي اولیاء تاسو منئ کزی منم زه چې د ولی قبر ته ورشم قران ورته ویم او تا دوپړې او باجی او ډالې اغستی او جنډې دې اغستی او غړجی بنگ غړجی بنگ او پکې ګلونه ورا چولی اوس سنیاسی پکې روان کړی څه چل دی بابا ڈالے روان او شرمې دل اوس زمونږ پتا ناصر خان کیسر ٹھاو بیرن کچرے کے اشرف روڈ د فخیر خان سرے بگیٹ کے د ناصر خان دکان خو دغه نه یری نو یو سړی خپه نشئ یو سړی ښځه ته ډېره یریده او یو سړی ښځه ته اډو یریده نا وی چې هلکه دا تاسو چل کړی دی تا نه ښځه ډېره یریږي ما نه اډو یریږي نا وی ما چې واده وکړو او کور ته رالم ړومبه شپه مې واده کوټه کې پیشو چې هغې میو ناری کړه ما چړ راواغسته او یو څو چړې مې پیشو ووهل چې ومې والا ښځې مې چې وکتې چې بیړه تباه شو دا خو ډېر ظالم هغه مې چې ښځه یریدلې ده نن هم یریږي د لاله می تو سه چل کړی چې دم بېګاله پیشو بوتلې ده دم بېګاله پیشو بوتلې ده پولیس والا نه مې تپوس وکړو دا ښځېم سمې ووانی کړ وی چې نه راسې ځمکې له به م ټپ ورکولو زمګل هم ویل ټپ ورکول مال په مونږ کوئی سمراک دی دا باڼسونه خدای هم خوار نه کړه مونږ لگا د ټیمانو سیزونه ګرځوي هغه څه ورته وایي دی دی څه شیونه پیدا کړي دي ټیم ځان بچ کوي او مونږ وهي نو مال دا ښځېم سمې ووه ویل نه اسې ځمکې لهم ټپ ورکول نو دوی ته به هدایت شوي که نه چې دا سنف نازک دی چې ډېر یې ونه وهئ په اخبار کې مې فوټو ولیدو نو یوه داسې پوره دغه غوندې ده مخکې چې روان دا به هم د چا تله ښځل کړه دا به هم د چا لور وي دا به هم د چا خور وي لعنت په داسې ملک لعنت پدا سے ملک لعنت پدا سے ملک چې د کوم ملک حیا او غیرت دای سړی ټول تباه شو غرق شو سیلاب پہ راغې چې زمون خزی سرک و تر ووتی او بیا ملائیت برباد او شریعت برباد والله العظیم چې په دې ملایت ما تاسو نه پوزې او غوږونه پرې نه کړ زه به د سړي زوی نه پاکستان کې سړي لا شته دا یو څو لچرې کوچرې زه کې کولې که پولیس حکومت کی غیرت نہیں قسم تو خدای دے چې پدی عوام در ته ټیک کدی بیا پدی پہ خبر کې د اسلام خلاف نعرہ ہوا او ما د دین په ګونه پرې نه کړم دا ګیره به زه په مخ نه موت کا ایک دن معین ہے
نیند کیوں راتوں بھر نہیں آتی؟ ہر حال میں حق بات کہیں گے، منبر نہ صحیح برسر دار کہیں گے. ازما مرگری ہوئے الیکشن را روان دے خزی مزی مز زخواڑو الیکشن تو ادرے گا ممنا او کو ادرے گا دا پلیتی کووٹ زمین برکی گا ممنا زما دا غپلار دے پو قبر کی بیڑا تباشی چی دا کنجری پو ووٹ با زمین برکی دا منبران چی دا نن تے بنا کے ہوا تے او پا شرمونو شرمی دا دا پا پلیت ووٹ منبران شیو زبا پا پاکو ارادو دا دوی پلار جوڑے گا پا پاکو ارادو جمعیت العلماء اسلام با پاکو ارادو پاکستان لیول قوت حاصل ای او انشاءاللہ دا خزی بدا کورون نمانا دار نروز مانا خزی سری پیشو دنو نکڑا دی میاو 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 دو چاڑا راو آست غب چی پیشو یوانا آخذ ورتیل ویلے پدر خانگل وی اتر نکو او مردن گربش بی اول است وی اوز پیشوگانی مو آغا پیشو وجل در انبایش پی کار دے در باگرو دلت ما پر انبایش پا پی جندلے دما پڑوں بیش پپ نمونگ ہے پڑوں بیش پپ جندلی زکران سرک ترواتی خوز سر سڑے اونی سا او دی کچرول ہے بوزا سچلو نا جیتا وکیل با جیتا پا لارا تیرے دو زنانا وچرتا واسا سی اخوا دیخوا نور نور دو نه نه چی دل دستی دل خواه زدا لاد میکاله اجازت کرده پا زمانه پی پریدی مار دا کم ملک چی داسی دوس پارنی قضی سر سڑه اونی سا خضی سر سڑه اونی سا او دی میدان تی رو باسم کننگم پارک دا چرازه تماشا ہو کر تو گورا چی مانا بیا سوک زنا ہو کر شرابی نسم او کننگم پارک تے پاس خجوم پر تک تے اوباسم او خلقو تلان جو گو رہی دے گا کھانے تے او بیا جلات تاو ام چیوی ہوا پدا دبر باندے او اتیا دورے پدا دا کھانا لگاو کم کتاسو زمان شراب اس کل زمان پا مختو گئی مجال دے خزو تا اعلان کو چکر آو تے نو پوزا در نپری کن او فاخبار کی فوٹو آسی ورکوم دیو پوز پری کری خزی چی دادا یوی نمی پری کن کدوی ما نروت اس خو پوی دی چی دی جڑاگانو رای دی اغای یو سلور پینزی جڑاگانو اخپلو که وی دا طول خلق لی که دا منزو بلا والی رازی چی منگم غلاو پلا رکی ناستی سلور پا جوارو که پت ناستی او یو اجرا چی دی اس پلا رکی والا نو یو خروالا پی را غلی دی نو دا اجرا ورطوی چی کلال ماما اویل آن ویل من غلیو لار شو کم اگه چی ورطدا سکتری دی کنه نو دا اجرا او جو ہوئی دا خوی جلا دے اس کتا سو خیال ہوگی کہ نا پخوا بدا ترا کرا تا اس تولی خرسی جی دمرا دمرا شتا کن حلکانی گردی را دا با پخوا خزو دادا چل کو اس دے حلکانو لاس کی نوری اس سے چل کر نا ہو چل پزار روانی او دا سلگ اندی کوکی او گوری کنی
او تڑک چې د دې وګ دا تیس کې و چې دا زی څنګه پلا سم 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 چې دا وګ درې ورځې سپوزي دې دې مانه بیا کوټ کین لاشي نظام پکار دی کلالو کته چې دا خو اجرا دی غلی لاره شو کې ویلې ویلو درې کو چې لخته ورسره و چې یو څو لختې وه کلال منډی کې هغه نورو اجراګانو ته آواز وکړو خورې را پاسې وی پیژندې نو مونږ پیژندلی قسم په خدای کده چا سترګه سوځي څوک چې څه کوي سترګې نه سوځي شرابی کا شراب کی سترګې نه سوځي غل کا غلا کی سترګې نه سوځي زناکار کا زنا کی سترګې نه سوځي جوارگر کا جواری کا سترګې نه سوځي رشوت خور کا رشوت علی سترګې نه سوځي زکه تپوس والا سوک نشته چې میړه روز حد کی دا کم طرف تر روز خط شي دا اختر پشپبا نے تیرا جمعہ کے قصہ خانے جماعت کے مونگ ہو پا بلا بلا اختو اطلاع رالا وے بجلائے مڑیش وے پا کوچی بازار کے وے خزے علکانو رونی وے نمال خزے کا علکانو رونی وے خزے را وہ تیم بغیل دی چا علکانی رونی سی کبل تل رونی ایسے تاسو خیالو کئی کنا نا سدا دادا سپیگنی چی پٹی کریو کلا دازے داسی داسی کریو کلا دازے داد دا روزی سلا ہم دا غیل روزی چی جلتا خرائی ما کا خر را باندی پیخش دا اگا کنجر یو پڑی تی دی سم خزا بار گردی پا کسو کے یا پا بازارونو کے دا اختار پشپا بانی گردی یا پا دکانونو گردی شریفی خزی داسی ویلے کزا من دا ملک چی دی او چې غږو کې پولیس تبو چاله دي دا رامیانو شریف خزې و چیړلې دا شریف خزې شریف خزې دې ته وي نو بیا ټولو ورمنډې کړې چاله په کوچی بازار کې الکانو خزې روانې اوس خو یې نورې سترګې شوې اوس خو ویل د خزو بچۍ ده روڼه ټتو نه کوي ماما دا بوډاګه خون بیلادائی جی در باندی سوریش اس خو نوری او شرمی اور اس بیرتا با نوری شرمی تاسو خیال دار قرآن سرا بچکو ہے تاسو دا خزی دا باچائی ولی خلافی من خو دا خزی دا باچائی خلاف نہیں منگ ہوائی قرآن سر بس چل کوئی آخر دا قرآن یا خوئی لرے کئی دے ملک نا جنازہ اوباسی ختمی کئی چی قصہ اخلاص ہے قرآن سر بس چل کوئی قرآن سویلی دی ہر مطلق جاری کی گی پخپل اطلاق باندے وقرنا فی بیوت کننا قطی آرڈر دے کرنا فی بیوت کننا خزا بپ کور کی کینی بار بنوس دسر بچے قل للمؤمنین یغض من ابصارہم دسر بچے قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن قرآن سر بچے خزا چه بار روزی قرآن وی جلباب بے پسری جلباب اغا برقی تا وی چه ده سر نوالا ترخپو پوری یو ویخت ده کپڑے ٹوٹے ام تی بار نخ کر دے سر بسکو قرآن ام دغیل ساتھ لے چه سوک مردار شی او ملیان را والی او دری ورزی زیارتا ور پسی ختم ہو کے دود برو پیور کی دغیل ام ساتھ لے چه ده مردار کنی بو بخی یعنی یو زن طلاق قرآن تا پجون نزدے نرازی قرآن ورطا دا ناول امرا معزز کتابم نخ کاری او اغا پلیت مردار شو مال و دولت ور سر ڈیر دے و ملیان او طالبان راوست
ارا ختم ور پسیو کی چھ خدا پاک یو بخلی دا بخلی کی خیر قران سره بت چل کوائے او دامل خو خدا نور شرمائی دب نور رسوا کی تام تم گوراو لونو تم گوراو مند تم گورا دالک پلار تم گوراو د جنہ پلار د جنہ پلار او مور جواب رولی گی چالک با تماشے ور سرائی کنی ڈولے بندر کر وے تپتنا کو سٹکو ریشی تا خدای مردار کا چدا اب زوی دے در پسی بیا کو تک راغستے ز تنگیم دے خزونا ز آو مزرا کرا یو ناستے مولا سیب زوی لنے پڑیری خوارا ہے وعد کرے اولی وعد زم دیر شکر ام تو پی گڑی دے تو پی گڑی دے تا د زوی واده چې څنګه کړې نو خو ماته معلوم دی بلارن ګیره شو کوي زوی مې نه ښځې بوتلو ډېر شکر ډېر شکر تا څه کول د زوی په واده تا په دا سپینه ګیره غویمه نه وي ته غویمه نه نن سبا خو آسان چل دالا سکے کا زن خلق ہوئی کہ وہ تھا دمنے صوفیانہ کار کے کو قوالی صوفیانش اس نہ قوالی اور ڈم تم ضرورت نشتا وی سی آر پدرے سو روپئے پا ملا وی سی آر دلتے ڈیپوان دسے ڈیپوان لارشا درے سو روپئے وار کا کور تیراؤڑا اور لس روپئے ٹکٹ پہ ہو لگا او داد دنیا لپنگان رہو والا پدرے سوا دے روڑے دے اور نہ سوا تے جوڑے کا بند سوا ستاش ہوئے شپک سوا دے سوا مالک لوار کا تاسو خیال رہا التا دا گردی کا اس میں سے دے نو آگا دوار دا اس میں کے مرزان نہیں ہوئے دنگئی را دنگئی را خزی راشی وہی دلتا دا گردی کا اس میں سے دے معشوم میں دمول لراوستی چاہ چرتا دے مال تروڑی دے گردی غاؤس نسے خودل تنیشتا دا آدم علیہ السلام نسیشتا دے پیغمبر نسے کدمے پی معشوم وہ یا چرتا دے مال زیما کن ستا پا دے ملک پرانگ رانگ دا دین نا یو مخول جو دمگرے دا سمر بدعات او سمر داتا سر جو پبو زیارہ پروسا کال موٹر خراب ما وی چیرا دے زیارت تا ورش تو زیارتون زخپلا زما قبرونا زیارتون مقبرے میں خوخی دیدے دے جوندونا میں منی خوخی جوندی ورکوا رکوا وچی ورنیز دے شے دیران دے سب بوئی بتی درش خبر دے دے شہر خاموشان کوا پخپلا غلی پراتی دی چی تا ورشم پکی اصاد غلے کی تاسو خیال رہا چه زیارت تا منو تما چه بورم یو بازار جور دا سرک نوالا تر زیارت پوری سه بدا لکان دیو مشتندیان دیو او دا کٹی کٹی پی ناس دیو غوڑ کریو سینگار کریو خزی دی سه بلتا راشا او دا وخلا او خوری دلتا راشا او دا شیخ تی مسکی روان دی شیخ نای ور پسیده شیخ خوزانای پسر کرده ده شیخ رای پسی دکانداران آوازونه ده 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 پوشتری کرده سر باست چکه قطعه خوبه نی کنه کنم دی کنه زدرو خونه ایم اندازه کنه ده ده قوم حال کم قوم چه ده دین ندوم را لگه دین نه دومره لریش دخوا وګوره دا علما دي تاسو دینه تپوس کړی دی چې اسلام دا دیرو متعلق څه ویلي دي دا تپوسم کړی قرآن
قانون څه دی چا دیری لا یاد چا بزرگ قبر تور شي نو ته به څه کې دا تپوس هم قانون نه کړي خو نه خورې والی دا ګوډا ګوډا کی شال شو دا زړی زړی زیارت تے سب آنا بس ناری تو بس پال تب اتنے دیو ٹول بات بدل سوکم من جوان و دشمنی بسو کر یہ تو سو چکے دنو تبرو خزے پیاو رنگ کے تباد کلبنا سنیما گانے بلو پرنٹنا ویسیارونا اور غریبانو خزے پبل رنگ کے تباد تاستا دا خزے نہ ہوئی چې ته شیخ یې ښځې د زوی واده دې دله خیال به کوه او بوډای درته څه وی ځه جومات کې شیخي کوه وایي درته که نه ځه زما دا یو زوی دی زه به کې ارمانو نه وباس نو زړه پودړه بیا وګوره د ټولو نه مخکې ډونکې تک دغه زړه ده بیا چې زوی کور ته راشي نو خزه جارو وی نو پا مور را کیگی چه دا زمان خزه ما دید پارا کری چه طالب جارو گانی وی نو زوی لوری تا وادو او دیر پا گڑی دو می وردو او گورا چه دا وی اختیر علی شکولی نو زور تا چه چه دیر شو یا اللہ دا زوی مٹی پا بری دا خوی در نو اختیر شکولی چه خفو کی دی پری واجی و پس پو پوری دیو تری تو چې ګډې دی ما نه دې تپوس کړی وزړی مرداری تا چې ڈولکی تا بنگڑے اچولی ما نه دې تپوس کړی جب دی آرنج بتو نے تو خدا یاد آیا اس در تا سے یاد چھم ڈیری خلقی ایو خزا وا چھو آدش وا دا میرا پوز ہے نوا خزو ورتل خدا دے ورکا کبھی پوزے لے ورکلی اغه ورتل دا به پوزې دې راته خدای اوس خکې خو څه ربړ پوزا به ورته ولګو نه که خیال مو کې ربړ پوزې م لګي ربړ لاسونه لګي دا ربړ پوزې لګي دا ربړ هر شی لګي هر شی دې دغه کې تپوسو کې دې صدر کې دا ګورا بازار چې دی دې دکانونو کې لګو ګرځي دې ربړونو پوښتنه کوه چې دا ربړ څه ده پته سب شرم نو شرم گئی بے حیا بے غیرت ورشی دیزے کیوں گو رہی تماشا ہو کئی لگا بنین میں اگستو یو دکان کی صوفی ہون دیو مائی چی دا خسڑے یو شیطا ملا زغیر ما مالی کیا وی من او سا چشے ہون پا منبر بانی در تاویلے نشم خوشی او اس خو نوری انشاءاللہ گوری با نور با دزان تماشی تا سو دا زاڑا زاڑی ہے کدی زړو خزو درته ونه وی چې زور کښه طلاقي طلاق نکړي ما په دې مخ متیا زی چې زړې زړې به تاسو طلاق تدا کوي اوس هم ښځې چې پیسې ملای کې چې کومې ښځې تلی دي هغې وي د ښځو حقوق لا نه دي پوره خو سریان چا پاتې څه دي بیړی غر تاسو مغه نه یئ چې بر امام صاحب تلار شئ او جوایو وګټئ نو شا لطیف بری او چی جواری بیلے ہی اور آشی ہوئی چی دفع کرت زیارت دیں گے انڈیا کدھر توتا دبایا تاسو سدینی مان
تاسو جلګه داسې مولا پسې مونږ آو جی یو سړی ماته وی چې مولانا صاحب ته کشمیر تتلې مالنا کشمیر تتلې ته مالنی تلې وې ته څنګه مولا چې کشمیر ته نه تلې مال خو نیم تلې مال تتلې وې نظم نیم تلې نو مال د بیغیرت قوم امام چرته غیرتی کې دی شي وینا مال خو چې څنګه یې دغسې یو که نه هغه ورځ د گنج خجر رالی زما کور ته وای چې خدای نارنانو تباه کړې مال کیوں زما ښځې ته ګوري زما لور ته ګوري زما انګور ته ګوري وای نه نو خدا تباه کړې سانه سنې کې بجلی گر ملا دې رن نه بھی سر کینچی کی تین کے کٹے مالے میری رنتے کو بڑھی رن نے ہوں کینچی کر کے ہوں کے کرسی اس تو بعد کینچی کر کے کے کرسی اے میری دیوے بھی بیچاری بیمار اے میری نورے بھی دیکھ کوٹو تدا سی گوری چپا کے ٹیلیویژن شتا کنی شتا ٹیلیویژن ٹیلیویژن نندا کا چاپ کور نو کے دے چپے میں رات کے ماما تے کبھی پخلوتوں کے خلق لا سنا سپئی ان شاء اللہ دام خدا سر وعدہ دا چز جوان دین زما کور تب پدرو غم ٹیلیویژن نران نوز ٹیلیویژن دیکھو گرائی مستقل سنیما دا بایسکوپ دے دیکھو گا بیا جمعے پورس پر ٹیلیویژن کے دا پالوانا میں ہو کی سکتی ہے لیدہ لیم دا چا کر اچھی ٹی وی دے لاسو چک کے لاسو چک کے چا کر اچھی نشتا لاسو چک کے ما تو گورا یو خبر میرے تراغ لے دا جد جمعے پورس پر ٹیلیویژن کے دا پالوانانو کشتی نو خزیم ورتناس تی جنا کئیم ورتناس تی یو خود عمران خان دا غی کنن دا اغلا دا چا جنا کئی رازی دست خطا گستولا اجینه والا ده چار آقلی و دسخط آقسته والا ده جینه که ور تا ده چار ناستی پا سٹیڈیم که ده دی ده سٹ پا ویختو ده درمی تبی اور کیگی چا چه ملیریه یو ده چا خزا سٹیڈیم که کرکٹ تا ناستی ده آقا سٹ نا یو ویختالا ټول مرض بپیزی ده آقا ده ٹاک دلگاند مارے دا پالوانانو تا خزی ناستی نچی دے پالوان تا غسنڈا تا مگوری و دے خپن میرتا مگوری دے مگی تا نو دا خزی وی چی و مورا و پلارا کور دے ورانش دا سمگی لدی ورکڑے مسڑے خود دا دے وا دغه سه شرمیدنی قوم سره بچکه یا به خزی ما نه لاری شي کتاب کتو ده انا هغه جی دا ته وګوره ماشوم دې سوری پې شوی نو هغه جی کتاب اوهو غیب علم تیرېده په دې سوری شوی اوس په ایمان وی د غیب علم سوری کم ځای دی وته په تڼاکو سټکوري شوی دا خزی پوهې کوي و بی خموزه چی پا بو تروان یعنی شیخ مخ که ده شیخنه ور پسی ده کزانه پا سر ده ده کزی پا سخنک که واخه ور کری دی شیخ سر چرتا ایده کور والا خلقو که بادو لگا پا بو میاسد ته پا بو میاسد زیارتم لیدلی تلی یهی والا ده مین روڈ نا چی زیارت پوریزی بازارم لیدلی الکان پی ناستی
التا موٹر خراب ما وی راشد ا زیارت کا چ پیور خورالم کنا لکان پیناستی جنہ کی استری کی زیارت واخلا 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 خور واخلا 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 خور واخلا راشکنا واخلا راشکنا لکدا دلے دا کم بازار دے کچی بازار مینا بازار کما کپڑا راوالم در تا خوری وی ماوالا کپڑا ماوالا اے پوس پری کرو ماوالا ماوالا کپڑا دا زمان ملک دے دے دا پارا دیکھو گو رہے مولانا فضل رحمان صاحب تویم دے لیا جے الیکشن نہ دے الیکشن کے بمدر اخر دکاتے بے بدلی شی پا بل روپ کے براش دا جے کے نوم تبدیل شو دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کا چرائی گیٹ اشرف روڈ دا فقیر خان سریف لکی ناصر خان کے اسٹ ہاؤس کی ملاوی گی اس مارم چراشی نمونگ استاسو پا دے خیال کیا چولی دی چی مارم راش رو را دو شرباتو کا او بار روبا سو پا ماشمانو تقسیم کا دکا چا سنین تگ شیدان شید دا منگ در تبیری اول منگ دا لالو اول ما مردار کئی منگ در تا دا پا دماغ کیا چولی دی چی شرباتو کا او بار روبا سو ڈولا گئی خد پیدا کا او جا سنین تگ شیدان شید دا محرم پلسم اورز باندھے قبروں تراشی سے اب منگی در سرے خدا دے کلالان اور دلی پاک عورت دے کلالان منگی دیر خرچ نراش پہ قبروں وترو رے دا سکے دا زڑے خزی زمنگ نہیں دا سکے وہی بچیا سنے انتگی شہیدان شی نت دا عقل ستر گے اوپری دا عقل ستر گے اوپری اسنین تکی پا کربلا کے شہیدان شوی او تو او بپس مزو کیا چھے تکی اگی شہیدان شوی دی او بپا پل مڑیا چھے و تخو سر دے در پوری کا کانے در پوری میں کھپے دے اے تو خدا بندہ گا دے دے سی نسال دے لکه زه جمعات کې ناست یم د جمعې شپه ده او چا فاتحه راوړي دي او صاحب وریځم دي پکې او چرګم دی او مړه خو رنګ رنګ څیزونه دي که نه او زه یې خورمه ته راشي چې ملا صاحب وګیم زه ورته یم ها مور شو او څنګه مور شوم پله خوله دا دانوړی منډې او ما ته ویل چې مور شو مرش تگی تی او خجام دو بو لا اس کلو او در تویم اچھ تم دادی ماتا شو نو ماتا بتا نوی چھ پر بار گرون شو بتا اس کلی او آواز کے چھ تم دستا ماتا شو دامون کلی مون اول مون د ملا پرنگ کی د پیر پرنگ کی د میا پرنگ کی مون دا گن جو کر ٹال گن مون ایا وکیمو چې دا خزه به ولی دے او کور ته براغ نو خزه خوب تاسو ګورئ کر پاکستان خزه سال جو کر اغه ورځ یو وزیر ماته و مولانا صاحب وګوره کنه اس ملک کې دا سرکی او دا ترکی او گورا ما ورتیل خبر اورا سرکی دا پیرنگیان و وقت کموی لانت تی پاغ چایی چی سوک با پا پاکستان کی بلا ترکی منی سیوا دا خزو دا ترکی نا خزو ترکی کری نا راشی مازیگر کے پا صدر روڈ باندے او گورای ہر قسم گڑا و ہر قسم غواو میخا پا کی ملاوی گی بروائے موٹر کے ناستی و خزے پا دکانداران و سرا انگتیا چی لگی آئی ارا بلا پکی ملے راشی صدر روڈ باندھے اگو رہی کچھ بازار کے اگو رہی کس خانہ کے اگو رہی کلبونوں کے اگو رہی راشی انٹرکان کے اگو رہی
نن دا وزیران چې چا په پوزا نه پاکولا او په کور کې او بچاله نه شو ورکولې نن داغه وزیرانو د لوړو نکام په انټر کانټیننټ نوټل کې دا چا کړی دا مونږ کړی ناکیم بچه کور تراغه او ده خزو حال بیو کتت ویل بی مور لعنت پا خزو امور بیویل بچیا بغیر زمانه ویل گوره مور مکوا ویل بچیا چه که زمان پا لمن منس کی ویل خواه یو طالب ور تا مسلاتی که چه زمان ده مور او تختوا طالب بکور تطلور اطلو امور تایولوی چه یرا ما سر نکانه تاری بودای اگه ویل زخو زڑای ما ویلی خیر ده زخو زڑا پا نکا کن ویل خما او تختوا بودای تلیم نشو پا پچای که که نو لینا اکیم تایوی چه مور می دی رازی کلا ویل خما پا پچای که دی که نو لی خو پا پلانه لار راش زبا در تمخی لرازم لان دی پچای که بودای ناسته دا پیده پاس مالو چی تی چه حکیم والا را گه طالب اصدی وی جی مالوش تیوی تکیه ده دا پچه اب بودای پی ده پاس نزور که چه پچه که ندی بیڑا دی را چه پچه که خوا مالو چه تیلره که مور زیر استرگی پکینی ولی ولی مور نالت پا خزو اگه ول بچی اول پا ما اول پا ما نو عزیزانو تول مرداری مونگ جوڑا کرده اسلام د سود د زکات پیسو تقسیمولو ته نه وی اسلام عشر راټولولو ته نه وی اسلام دې ته وی چې د غل نه لاس غوس کا زناکار سنسار کا او شرابی په درو وا په دې خبره پوهېږي نن ستا ټول ملک غل دی دکان محفوظ نه دی کور محفوظ نه دی زوی محفوظ نه دی لور محفوظه نه ده ښځه محفوظه نه ده ٹھیک شو ٹول ملک غل پاکستان قانون اگوڑا قانون قانون سے دے پولیس سڑے و خزا زنا کیوں نہیں ہو سم کری قرآن دشی پرچہ چاک شو ایف آئی آر چاک شو مجسٹریٹ تپی شو سے چل چلے جی دے زنا کرے دے سڑی ہو دے خزا وہ پزور کا پر آزار آج انہیں پیرا ٹوپ کی وہ جی پر آزار زور چلو دیالک تو بوتلے بھی ہوئی نا جی دے ماں بوتلے ہو دیا باس پیوشی دے وکیلانو سے آن دا بیلے بل دے بیلے بل یو نان بیلے بل دے ہوئی دا بیلے بل نان بیلے بل ہو بیلے بل نا قابل زمانت دا خاتا زی دے دے پارا قانون کس سزا نشتا نو چه پر ازا سوک زناو کی پا پاکستان تازیرات کی ما تدانے سزا ہو رہے اگر از خز ما پسی شوی اخبار کم کتلی خز را پا ماوے چه حیدر خانم سے پا اخبار نکی واللہ کم پرید واللہ العظیم چه زما دا جب پخلا کیوی زب تراغ پارام نکینم چه ترسو پورے میں دا پاکستان خزو تسپینی بورکے اور پسر کری نی دا شرمی دلے کو دا شہیدانو دا کربلا نم پک مخلا لی نم ما دوشت کالا پا دے صدر کی تیر کری دلتا امام امتاز ٹولتا پتا دا نوتیه زما کور کلی دی دا جخت سی سلویخ کالا دا پاکستانو شو چه اندوان تلی دی اندوی و سکنائی تلی دی او دا غی دا پرکتای پاتی پا سلویخ کالا که زمون دا خزو سودا ختم نشو آر از دا سودا لزی شاپنگ کلی آر پا دی دکانو نو گوری گرزی زه کله کله صدر تراشم دلته دغه پسې راځم دا جامې چې وینځي پې صرف صرف دلته لږ ارزان دي زمونږ بالا مړی کې کوفه ده اګران صرف پسې راځم نو دوی را روان داسې
ایک پاوے بل دکان ایک پاوے تو لورز بپدی دکانوں نو گرزی او باو پختنا بکر اس کچا ورتے ہوئے چی رانی تو کے پاوے یا بس چلی مانا کوئٹا کے چاہ تپوس دلی کی رانا چاہ تپوسوں کو وہ سال دے ستا سپا ملکے میں زمونگ ملکے سال دے زمونگ ملکے دال دے چھ دورزے کار نکم سڑے ازگار شی مازیگر چھ کور تلار شی نو میخ اپرانی دی سرولو لے بوزی وہ میخ چوک دے مال دا خزی میخی دی کن دی اوے پیمان چھ دا دفترو نراشی او کورنو تراشی آسم بے ور تا تیارا جوڑا کرے ناستے بیا غلو بھئی آ دن دنائی لو بھئی آگا ورد خزے ماں پسے شے مال خزے وقت براشی زب تاستا دا اسمان ستوری خی سپین بورکے بدر پسروم دلاخے بدر آغندم کم چنن نسلیخ کالا مخ کے دا پیخور رواجو پر تک دا پاس بے دلاخا چولا چه زما ده پر کپڑم پرده سره او نگوی غد که یو سره او پرده خزی سین نپوری و تینو ده سر خپل خزم وا اپرده طول پشاکری سین نپوری استه و ده خپل تیوی چه تپ خپل رازا نا غریب لمده شو چه پو بوکی پری وط پرده خزی چه ده سین نپوری و تی کورنو تلاری آو در آغا ما لمده سرکی نست و خزی ورطیل خدای دی غر کرالی اخیر آغا لمده پوری دیش پشت کسی دی پشا کرده وی نو لگاو چه خوبو ما عزیزانو دا مزاج دا قوم دا سی پریدم امنا قسم پا خدای چه نتاسو پریدم ند ملک خزی پریدم ند ملک جینا که دا ملک دی سیرت النبی جلسی کوای تاسو گو رئی چه لگ پخیر چمور شی رنبیا کاری دای چه خزا بر بندکی رنبیا کاری خزل چادری ور پسای دا گو گشتو ور سر روانی چادری که روان کنی دا پختو ملک دے کسوی ور بستا چکا دے رنبیا کاری تاسو گو رئی دا دے ملک خزی آکی کئی کرکٹ کئی کیمرے ور سرائی دا کرکٹ الکانو تا پا کیمرو کی گوری چه لگ نزدے زانتا ہو گو دا دا پاکستان جینا کری حالو اسلام را روانے کم طرف نا را روانے مال زب پوئے دا پاکستان خز اسلام نا گواری دا امبر سرائی میخی چی دی دا پا دے ملک اسلام را وستن غوالی زکا چه دے خلق کو کڑے بربندی کم شے چه بربند مختشی اب استا پلارم پٹنکی دا تاسو کلو کی چه دا خزو لسپین بورکی دی سب رکی لا پخیٹن یہ مانش دا میڈیم سکولونا و کالجونا کداستاس زڑے زڑے ایرانے چادروں کے بار رونو تینو مان دا گیرہ کلک دا ٹیلیویژن او دا وی سی آرون چی دشپے اور تتاسو پکور کی چلاوے لس اتکال پس با دا نوجوان طبقہ دا با پختانی نہیں دا با ڈمانی دا جینا کئے دیتا با بیا پختانے نوائے دا با بیا ڈنی زکا چه تا پکور کے ور تا کنجر خانہ ہی خیدا پلار چه دوپڑای غگئی که بچی ور تا گڑ شی نو بچی ملامت تی چه پلار دوپڑای ماری نو بچے بے ولی نگڑی چه تا پکور کے ور تا ڈم خانہ ہی خیدا زما خزا و زما لونا شپور از دا پردو سنداغانو تصویرو نگوری دا پردو سنداغانو گڑے دا گوری دا پردو سنداغانو پالوانیانی گوری دا پردو سنداغانو کرکٹو ناو بالو نگوری ما سر بلور تا
تب بیا لور چرتا شیخ لور کی یا گرنگل نہ بیور کی ستا پلار بیور نہیں اب آبا شیخ خی کے کم سنڈائے پہ ٹی وی کی قتلی تاسو خیال چا اس خود تو ہے ماں دوکا کی یار استادی زوکو دا ما شمان دی پردو کورنو تطلبم ٹی وی پسنو مال را شخ پل ورتو را دا خدای شر کی مکا پکوڑا ہے تو اس ماں دوکا کے تو اس ماں دوکا کے پردی دا غطہ دے تا اس خبر ہے دے وجنہ پارام کینے آخرتو ننشتا نہ جنتو نشتا لیوانے گندے ہوئے اور سواب ماں ترا گئے ماں تلتا ہے بجلی گھر ملا ہے مالا پارام کے نا چکے ڈیرے موا بارام کے نا شور دے جوڑ کرے اور ٹول ملک دے پسر راہ رستے جنت میں ٹکڑی ٹکڑی کو اور اس طرح میں اور جوڑو مال جنت میں ٹکڑی نے کو اور دوزخ کے میں خسی خوا لے دے تب مخ کے منہ در پسی